د دې ملګری پوښتنه ده چې آیا نظر دا لګیږي او که نه لګیږي. دویم، که چېرته د یو چا نظر لګیږي او یو چا باندې سترګې ولګی، نو دا سړی په دې کې ګناهګار وي او که نه به یې ګناهګار؟ جواب دا ده محترمه، نظر چې کوم دی دا واقعا حق دی، په احادیثو کې راغلی دی او د دې نه تحذیر هم راغلی دی. حدیث کې راغلی دی، صحیح حدیث دی، امام مسلم رحمه الله نقل کړی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: العين حق ولو كان شيء سابق القدر سبقته العين. عين چې کوم دی سترګې لګول، دا وایي حق دی، او که چېرته یو شی وی چې د تقدیر نه مخکې کېدلی، نو دا به مخکې شوی وی. سبحان الله، یعنی هیڅ شی نشته چې تقدیر نه مخکې شي، ځکه دا خو د الله په علم سره څه مخکې نه لیکل شوي. که چېرته وی، نو دا سترګې لګېدل به وی چې دا به رسېدلی او د تقدیر نه مخکې کېدلی. دویم حدیث کی داسې راغلی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: العين تدخل الرجل القبر وتدخل الجمال القدر. سترګې چې کوم دي، دا وایي سړی قبر ته نه باسي، او اوښ چې کوم دی، دا کټۍ ته نه باسي، یعنی انسان وژني. همدغه رنګې اوښ هغه کټۍ ته نه باسي، یعنی هغه هم وژني. په بل روایت کې راغلی دي، دا هم صحیح روایت د امام بخاري په تاریخ کې هغه نقل کړی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: اکثر من يموت من امتي بعد قضاء الله وقدره بالعين. سبحان الله، وای زما امت کې چې ډیر خلک مري د تقدیر نه وروسته، هغه په سترګو سره مري. سبحان الله، څومره د یری حدیث دی، یعنی تقدیر نه وروسته چې خلک ډیر مري په سترګو سره، سترګو لګېدلو سره هغه مري. دا واضح او صریح احادیث دی په دې باب کې چې سترګې دا ډیر خطرې دي، او دا لګېږي او دا حق دی. د دې وجې نه علما وایي چې د کوم سړي سترګې لګېږي او پته ورته ولګېده چې زما سترګې لګېږي، د سړي له دا په کار ده او لازم ده په هغې باندې چې دا به دا کار نه کوي قصدن. که قصدن دا کار وکړي، دا به مجرمي، دا به ګناهګاري. او بل دله په کار دا ده چې دا به یا ماشاءالله وایي او یا بارک الله فیک، دا الفاظ به وایي. که دا نه وایي او قصدن سترګې لګوي، دا به مسؤولی د دغې کار، او په دغه کې به هغه ګناهګاري په دغې فعل باندې. د دې وجې نه عزتمندو علماو لیکلي دي چې یو سړی قصدن سترګې لګوي، پوهېږي د هغه سترګې لګېږي او بیا هم لګیا دی، قصدن دا کار کوي. د یو خو دا ده چې حاکم شي هغه به دا منع کوي، او بلکې داسې م علماو فقهاو لیکلي دي چې په کور کې به کښېنوي او د هغه دپاره به رزق وروړي، او یعنی خرچه به د کور حکومت ورته ورکوي چې بار ته راونوځي خلک دا مړه نه کړي او خلکو ته ضرر ونه رسوي، چې کله هغه فقیر وي او وسې نه وي. بل دا ده چې یو سړی دغسې کار کوي او څوک قصدن دغسې هغه ته ضرر ورسېږي، د دې وجې نه علما وایي چې حتی ګناهګار خو دی دی، حتی که چېرته دا یې څوک قتل کړي، دا به پرې قتل کېږي، ځکه دا قصدن دا کار کوي. لکه امام قرطبي رحمه الله همدغه خبره ذکر کوي، داسې نور علماو دا خبره ذکر کړې ده: لو اتلف العائن شيئا ضمنه ولو قتل فعليه القصاص او الديه اذا تكرر ذلك منه بحيث يصير عاده. نو وایي که سړی دا کار کوي، نو هغه به ضامن وي د دې کار، یو څوک قتل کړي هغه به پرې قتل کېږي. وایي د دې مثال د ساحر په شان دی، لکه ساحر چې څنګه هغه انسانان وژني. والله اعلم، دا د علماو فتوی دی په دې باب کې. خل مهم خلاصه دا ده چې سترګې دا حق دی، دا رسېږي، ضرر یې ډېر دی. د دې وجه نه باید چې سړی اذکار وایي په ځان باندې، په بچو باندې وایي، خاص کر منځونو نه بعد اذکار شي وغیره، دا ډېر مهم دی. شیطانان نه انسان بچ کېږي، د سترګو نه بچ کېږي، د ډېر څه نه بې بچ کېږي. دا لویه اصلحه ده د مؤمن دپاره. ډېر انسانان مسلمانان د دغه اذکارو نه هغه غافله وي. په دې وجه باندې دا حق دی، لیکن که د چا لګېږي هغه له په کار دا دي چې دا کار نه کوي، او ځکه چې دا ګناهګارېږي هم په دې باندې، او بلکې هغه تاوان هم په ده باندې راځي. هذا وبالله تعالی التوفیق، والله اعلم.